أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وقال الله تبارك وتعالى: الرحمن على العرش استوى. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وسلم. مسألة آيات الصفات والإضافات. تاسو ته دا معلومه ده چې قرآن عظیم الشان په غټه اصطلاح باندې محکم او متشابه ته تقسیم شوی. د سورۃ انعام آیت نمبر دریم پہ دال دی چې منه آیات و محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابهات فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه. سم محکم دی او سم متشابه. قرآن عظیم الشان کی سا آیتون دا سیدی چی داغی دا معنا فهم دا عبادون رفع شوید چی داغینا زمانگا استاسی اصولین دا راخلی متشابه یو قسم حقا دی چی داغی دا پارا معانی نشت پا لغت عربی کی الف لام میم الف لام را حامیم کاف ها یا عین صاد وغیرش اوائل دا سور او یو قسم متشابه دی چې دغه معانی په زبان عربی کې شته خو آیت کې دغه ځای کې دغه معنا مراد نه وي. ته یې هغه معنا نشي کولی چې کوم زبان عربی کې ذکر ده. ته یې دغه ځای کې په معنا نه پوهیږي چې دلته یې څه معنا مراد. هغه متشابه دی. دغه مثال لکه ید الله فوق ایدیهم بد الله ید نسبت را يبقى وجه ربك دا وجهي نسبت را يوم يكشف عن ساق ساق پنڈي تويل كيگي دا پنڈي دا ساق نسبت را قلب المؤمن بين اصبعين من اصابع الرحمن دا اصبعو نسبت را او ذو الايد المتين دا ايد نسبت را متين دا متن نملا تويل كيگي ملاور دا نسبت راغی. او دا شانتا نفختو فیه من روحی دا روح نسبت راغی. نفختو فیه من روحی پائی کی مخبل روح نفخ کر ندغا آیتون طول دا متشابهاتو ندی باتفاق المفسر. پدې متشابهاتو کې یو رایه ده سلفو ده جماهیرو، دویمه رایه ده سلفو ده بعضی، دریمه رایه ده اهل زیغو. سلف جمهور چې دي هغې وی لا یعلم تاویله الا الله. دې ځای کې وقف لازم کوي. والراسخون کی دا راسخون مبتدا خلی فی العلم یقولون آمنا به دا ورت خبر خلی دا یوزان تا جملہ گر نما یعلم تاویلہو الا اللہ غیر دا اللہ نا دا دی پا عاقبت دا مانا سکنا کوئی تاویل پا مانا دا یوم یعطی تاویلہو عاقبت رش چا عذاب دا ندا دی پا عقوبت و کنها دا معنا دا دی بانده غیر دا اللہ نسوک نپوئی گی جماہر سلف دسی وی سوکم نپوئی دا دغی کریمنا محمد مصطفی پا استثناء عقلی سر مستثناء کئی چه بیا برا لگل دا کلام و دا تفیدہ و ندری ندا با دا دو دخل تعالی میند که رموز و اشارات شی آغا پی پوئی گی خدا آغا نسوا پی سوک نپوئی او دل تا وقف لازم کئی. او وراسخونا فی العلم یقولون مبتدا و خبر دا چه ده بل جمله شو
دویم بعض علماء د سلف وی بعض علماء چې په هغه بعضو کې امام بخاری هم دی صحابه کې عبدالله بن عباس دی نو دا سلف دی خو بعض دی جمهور ندی هغوی وی چې دلته وقف وقف لازم نه دی دا ور راسخون چې دی په الله باندې عاطف ما يعلم تاويله تاويله الا الله والراسخون في العلم اسوګ نه پويږي یو به الله پويږي یو به راسخين پويږي يقولون آمنا به جمله محل نسب کې تحال لا په حال کون د دې کې جديدا سي خبرم کوي چې آمنا به كل من عند رب درې مرای دی کې د اهل زیغ ودا اهل زیغ چې دی هغه دی کې تاویلات فاسد کوي یعنی حمل د دې په ظاهری معنا باندې او عاقبت او کنه د معنا یې خلی هغه باره کې تا تر دین مخ کې ذکر شوی دی چې فاما الذين في قلوبهم زيغ د چا زړه کې چې کګلچته فيتبعون ما تشابه منه اتباع کوي د متشابه د قران ولی گئی ابتغاء الفتنه فتنه لټی ابتغاء تاویله عقوبت د معنا لټی پدې کې معروف او مشهور رائے د سلف دا دوی ځان د سلفیان وې د مجسمه او مذهب معرفي کې خلق ته د سلف په مذهبي ورته بي چې یاد راشي معنا یې د لاس کوي سانق راشي معنا یې د پونډۍ کوي دوی د سی وې آیا زم بالله زم خالق مخ لري سترګې لري خوله لري غوږونه لري لاس لري خپې لري پونډۍ لري ملا لري په عرش ناست دی ښکته او پورته تې راځي اول اسمان ته راشي بیا هلته لاړ شي هلکه وایي جسم به ورته نه وایي ګوره جسم نه دی نو ته دومره خبرې چا ته وکړه نو ته به یې مه وایه چې جسم نه دی کنه دا شیا ټول ثابت کا او جسم نه دی مانا تر دی پدی بانی سنگا که چه لاس لری و فلان لری تا خو کن حد آغی واخست کن زان نی پی پوی کن زما پا تلیفون زر یبانی جدی سر پدی مسئله بانی و باحث شویده دی و آبیانو دری و سر کرده و سر شویده نما توی تو خو بکی تفکر که تفکر با بکی نکه میں تدا صفات گانی که نگانی شیخ افضل تمیویلی و یاو صفات دی میں صفات وبانی تفکر خو امر پر اغلی تفکر فی صفات اللہ ذات دے کہ صفات یو چ دای اندامون دی جز دے نو زب تفکر نہ کوم بس ید لری لاس لری ستا غن بوای مو بی چون چرا بوای خو چ تہ خو ذات نہ گنی صفات ای گنی چ صفات ای گنی نو پ صفات کہ خو تفکر پکاری نو زب اس تفکر کوم تا نہ بت پوس کوم چ بری تعالی تہ وے چ مخ لری نو گیری والا مخ دے کہ بی گیری مخ گورم مجسمه ای کنه مه مجسمه ته چې مخ دي ثابت کور زه خو به تاسو کوم صفات دي ثابت کړي کنه او صفاتو کې تفکر خو مامور به دي تفکر فی صفات الله ما دې تاسو کړي مې شونډشت دي غوسه شي الکه ولې غوسه کیږي دا به حدیث کې نه دی راغلی مې ته چې وای خان دي مې یو خو حدیث کې راغلی خان دي کنه مې چې خان دي نو په غوږ خان دي که په خوله خان دي په شي خان دي دا خو تفکر تا وکنه تفکر به صفاتو کې نه کې نو دا دی بیکار خبرو ته دین اولو مونږه جوړ کړو مونږ خو دا وایي چې خالق لا یزال په ذات کې تفکر ممنو دی او دا دومره حمقا دی چې په وجب نه پويږي نو به د ځان نه ولې ته پایږي خبرې کې وی ید او فلان صفات ذاتی د باری تعالی دی ویږي نه ذاتی منصوب به سوی ذات تویل کېږي که منصوب به سوی ذات شي خو خالق او رازق دام په دې معنا بې ذاتي دي که نه منصوب به سوی ذات نه دي دا سم او بصور او اراده او فلان تاسو چې کم صفات ذاتي ګڼلې دي نو دوی هغه د اصطلاح د متکلمین نو خبر نه دي چې هغوی د ذاتي څه تعریف کوي او د صفتي د فعلي څه تعریف کوي دوی ویږي دا ذاتي ورته ځکه وایي چې منصوب به سوی ذات دي نو دا یدم منصوب به سوی ذات دي نو دا ذاتي صفت شرع قاعد په حاشیه باندې دغه بیکاره انسان ته په علمي کلام څه پوهیږي حاشیه په لګولې د بشوري پاسې لیکلي دي دا متکلمین خطا شوي دي چې صفات ذاتي اته دي
دا خو ډیر دی ساقم صفتی ذاتی دی یدم صفتی ذاتی دی دام صفتی ذاتی دی نو دا جاهل لا په دین نه پویږي چې ذاتی دلته په دغه معنا نه دی چې منسوب بسوې ذات منسوب بسوې ذات خو کل صفات دی په دغه معنا خو ټول صفات صفات ذاتی شو بیا بہرحال د سلف و رایا دی بدنامی ترمیزی شریف دویم جل کے سفیان ابن عوینہ وائی قراءتہ تفسیرہ و تفسیرہ قراءتہ دا نصوص چتا تکل رالن د دی قرات تفسیر دے دی تفسیر قرات سمر تفاسیر چتا سو پدی متشابہات بانے گورئی ناغی بگور دیجی کہ یبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام مراد دا وجہ نزاد دیں تمام مفسرین وی مراد دا وجهین ذات دے مانا یبقا ربکا دسی نا چی وجہ پاتی کی گی انور ختمی گی وجہ ما خلا ذات خلی ذات کل شین حالکن اللہ وجہ وجہ نا مراد ذات دے یا لما خلقت بیدیا ید اللہ مغلولا بل یداہو مبسوطتا ید اللہ فوق ایدیم لما خلقت بیدیا ذالک بما قدمت یداکا جواب پاغیت کی شوی دی چھ مراد دی ید ید نچ سمر راغل دی دا صفات ذاتی ما خلق چھ دا صفات ذاتی دی یاد سلف غنی قولو کا چو واللہ عالم میں مرادی ہے باری تعالیٰ زان دا پارا سا ثابت کری دی مونگ پی نپوئیو قرات تفسیر دے و تفسیر قرات او یاد سی موویلینو پشانت تاویلی صحیح ہو کا چو مراد دا یدینونا ذات دے لکایت کی رازی ذالکا بما قدمت یدا کا اے بما قدمت انتا ایواز الاس ندے مراد چگین الاس دا بستا خلی کری اگا عمل ذالک بما قدمت یداک ادے دا معنی شو چې تا په لاسونو مخکې څه کړی دي نو که په خپو دي کړی په غوږونو دي کړی په خوله دي کړی په سترګو دي کړی خو ټول مراد دي یدان نه مراد دا لاسونه نه دي بلکې ذات ده یا لک خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما یا وسما بنینا بیایدن و انا لموسعون نو هر شے چی دی باری تعالیٰ تا اضافت پیدا کی ید اللہ وی دی صفت شو ابو الفرج عبد الرحمن ابن جوزی اغدا کتاب پدی مسئلہ لکل دے دفع شبہ تشبیح بی اکف تنزیح دی پا رد ابو یعلی المجسم بانی لکل دے دے محدثینو کیا محدث تیر شوی دے مسند بی علائی لکل دا مجسمو پاقی دبا او داو حنبلی مذہب ہے او دام حنبلی ابن جوزی الحنبلی دا دے ابن تیمین چیان میں سال مخ کے تیر شوی دے دا علل متناہیے چلی کلے الموضوعات چلی کلے ابن قیم کتابونم ډیر دی خدا ډیر خلق فرق نه کوي دا ابن جوزی لیکلی خلق هغه ته پی په ابن قیم باندې ابن قیم ابن جوزی نه دی هغه ته ابن جوزی یوی ابن قیم ته ابن جوزی یوی په مؤنث سره ابن جوزی چې دی هغه دا سړی دی ابو الفرج عبد الرحمن ابن جوزی دی دا کتابونه د ده زیات دی اس موضوعات مشہور دے خلق کوئی ابن جوزی لکلے سوچ زیادہ غدا ابن تیمیہ شاگرد آغا نہ دے لکلے دلی کلے دے علل متناہیہ دے دلی کلے دے نو دے پا دے مقدم اخبال کی وائی چی زمان مذہب کی ابو یعلی صاحب دا مسند چی حنبلیو او مجسمونو آغیو کتابو لکلو کتاب التوحیدو دا کمزی کی چی نصوص راغیلیو آغی طول حمل کلپا ظاہر بان حتیٰ کیوئی دا دنیا کی حنبلیت پا مجسمیت معروف شو دنیا کی دسی معروف شو چی حنبلی مانا مجسمہ
نو ایز مجبور شوم چې امام احمد ابن حنبل صاحب صحیح رائے ښکارا کما چې امام احمد د سلف نه دی هغه دلته اجراء الظاهرم نه کوي دلته تاویلم نه کوي بلکې وایي چې والله اعلم بمراده والله اعلم بمراده دا ټول کتاب په دې مسله باندې لیکل دي چې په کومو کې د سلف او تاویل موجود دی هغه کړی دی چې سلف او تاویل نشته اجراء الظاهر نه ده کړی علم مفوضل الله ګڼلی نو د سلف رایا اجراء الظاهر نه ده امرار ده امرار امرار څه معنی دی آیت دی حدیث باندې قرت کوه تیریږه سلف دا وایي دوی د هغې نه امرار نه اجرا جوړه کړه چې یعنی اجرا په ظاهر کوه ید معنی په لاس کوه ساق معنی په پونډۍ کوه دا خو د مجسمو عقیده ده په دې جزئیه کې دی سوچه د مجسمو نه دی دا چې اوس سلف ولې مجبور شو دې خبرې ته چې د دې معنی نه کوي نه شي کولی مجبوري ده دا د مجبورۍ نه دا کارونه شوي یوه دا چې هر شی مضاف نصوصو کې باری تعالی ته موږ صفت وګڼو نو تاسو د هر وابي نه دا تپوس کولی شئ چې نفخت فیه من روحی نفخت فیه من روحی نفخه مې کا په دغه آدم علیه السلام کې من روحی نو دنه تپوسو کې چې شی مضاف الله تاسو صفت ذاتی ګڼئ د الله په صفاتو کې یو صفت روح ګڼئ که نه دین به قائل نه وي دا اضافت تشریفی دا اضافت تشریفی ګوره د اضافت د تشریف قول تام وکړه ابن جوزی وی دا ناپوه دي وی دوی د آیات الاضافات نه آیات صفات جوړ کړي چې کوم ځکه باری تعالی ته د یو شی اضافت شوی دی دوی ته آیت د صفت جوړ کړی دا آیت د صفت اصطلاح د سلفونه ده دی آیتونو ته سلف و آیت و صفت نه دی ویلی دا چیلنج هم تاسې ورکوي چې چېرته یو صحابي نه او چېرته تابعین نه موږ ته داسې وښایه چې یو آیت راغلی ید الله وغلی کلی آیت الصفت چې دې کې د خدای صفت ذکر دی دا وښایم دا اصطلاح دې هم د خېټې جوړه کړې آیات الصفات دا دی آیات الاضافات باری تعالی ته د څاشیاو اضافت شوی دی څاشیاو اضافت شوی دی او هر اضافت د شی باری تعالی ته که صفت الله وګرځېږي نو موږ به تپوس د روح درنه کوو چې روح صفت دی که نه دی موږ تپوس درنه د بیت الله کوو کوټۍ صفت دی که نه دی موږ تپوس د ناقۃ الله کوو اوښۍ صفت دی که نه دی موږ تپوس د سیف الله کوو توری صفت دی که نه دی موږ تپوس درنه د اسد الله کوو اسد صفت دی اضافات خو باری تعالی ته تشریفاً د ډیرو اشیاو راغلي دي نو دا آیات آیات الاضافات دي آیات الصفات دا د دوی جدید اصطلاح ده دا چې اوس سلف مجبور شول او دوی اجراء الظاهر وکړه ولې متضاد نصوص دی کې موجود دی چې یو راخلی بل نه جوړیږي چې بل راخلی بل نه جوړیږي لکه یوه مسله ده د استواء علی العرش وهابیان وایي استوا معنا ارتفاع سره دی چې د استواء لپاره په عربۍ کې ډیر معانی معروف وو استوا په معنا د تم سره معروفه وه تم فلما بلغ اشده واستوا ای تم استوا په معنا د قصر راته ثم استوا الى السما ثم قصد الى خلق السما استوا په معنا د ارتفاع او استقرار سره راته واستوت على الجودي استوا په معنا د استولا گورنری حاصلولو سره راته په چا سړی والی شي د پاس نو د استوا د پاره دغه څلور معروف معانی دي استولا تم قصد ارتفع واستقر اوس ته په دغه ځای کې د استوا د ارتفع واستقر دا یوه معنا اخلي او دا نور معانی نه اخلي ولې کې داسې څه نس موجود دی تا سره چې استوا د خامخا دلته په معنا ارتفاع واستقر سره شي دا دې بې معنا قصد نه وي دا دې بې معنا استولا نه وي که تا بې معنا استولا واخلې او تا خو تاویل وکړه هلکه دا خو د استوا خپله معنا ده که نه تاویل څنګه دی چې تا یې معنا وکړه یو شي د پاره څلور معانی دي تعین د یو معنا ترک د باقي معانی وو دا خپله تاویل دی دا خپله تاویل دی
په مشترک کې وما ناخستل نور ناخستل د خپل د تاویل نه خارج صرف د لفظ د یو طرف د معنا لره تاویل ویم دیتا نو چې دی په معنا د استقر ورتفع سره اخلي درې معنی ناخلي د یو معنا اخلي بس دا توحید کبیا په سلفو کې څوک دسې پیدا شول یا متاخرینو کې چې استولا طرف ته تا خو یې تاویل وکړه لا یعلم تاویل الا الله هلکه تاویل نه دی معنا یې وکړه تام معنا وکړه هغه معنا وکړه زمونږ څه رایه ده والله اعلم بمراده دا اسانه ښایسته عقیده د سلفو ده چې دې ځای ته ورسېد الرحمن الله عرش استوا والله اعلم بمراده ما ته د بشوري وروره مباحثه کې وایي تا خو ټول قرآن په دې اخلاص کې چې والله اعلم بمراده لکه مې ټول قرآن متشابه نه دي د دې نه خو ویل د سورو زیات دي الف لام میم ته چې ته راشم والله اعلم بمراده وایي حامیم کې والله اعلم بمراده وایي د هر سورت سر کې چې ته راشم والله اعلم بمراده وایي او دا خو د هغې نه کم دي دا مقابل د هغه ویلو سور کې دا قلیل دي نو که ما دلته والله اعلم بمراده وي نو څه چلو شو وایي دا چا ویلي دي مې دا سفیان ثوري ویلي سفیان ابن عینه ویلي قرات و تفسیره و تفسیره قرات مې دا الحدیث دی ستاسو مشر دی ولې نه مني اوس دوی ګورې نقل هم غلط کوي د دوی نقل باندې به کله مې اعتماد نه کوي عبارات الټه کوي عبدالله ابن وهب دا مالک ابن انس ته امام مالک صاحب یو قول نقل کړی دی قول څنګه دی دوی ته څه شی جوړ کړی دی دا بعضې مفسرین هم خطا کیږي د دوی پسې ځي دوی د کتابونو نه نقل وکړي ویني عبارت بدسی یو سړی راغی ورته وایي یا عبدالله الرحمن العرش استوا څه معنا ده کیف استوا فأطرق مالك وأخذته الرحضاء سری ټټک او داسې سمې خولې پرې راماتې شوې دې سوال سره ثم رفع راسه فقال الرحمن العرش استوى كما وصف نفسه ولا يقال له كيف وكيف عنه مرفوع دوی څنګه معنا کوي الاستواء معلوم دوی داسې معنا کوي دا دا به سند خبره امام مالک باندې ته پلی ده استوا معلومون امام مالک نه دی ویلی هغه دسې وایي الرحمن العرش استوا کما وصف نفسه ولا يقال له كيف وكيف عنه مرفوع كيف دا غنا مرفوع ده په كيف سوال ته نشي کولی وانت رجل سو ما تبت سړی ښکاری صاحب بدع بدتی فاخرجوه خلق التوید وباس جمعات نه فاخرج سړی وایستل شو د دې کریمه په هغه تس استفسار باندې د جمعات نه وشړه او دوی په منابرو باندې دې آیت نه سمه قصه جوړه کړې ده ته به وایي چې بیخي یو جزئي فرعي مسله ده او دې خلکو ته اوس عمل پې پکار دی زرو خامخا یې بهینول پکار عوام په دې مسلو باندې څه پوهېږي ته ورته دا دې شروع کړي دوی دا د ایمانیاتو نه ګڼي چې خالق به په عرش ناس ګڼي دا ستا په مومن بیهي کې دي که دې ونه ګڼه نو مومن د سره نه دا مجبوریان دي اوس الرحمن الله عرش استوا د دې ظاهر پس چراش دا سلف ولی اجرا على ظاهر نه کوي تاویلم نه کوي وای چې والله اعلم بمرادی ځکه صحیح حدیثونه پته لګي چې د وو اسمانونو نه برا چې درې نیم زره کاله مزل شي سدرۃ المنتهی راځي د یو اسمان بل اسمان مین کې 1500 کاله مزل دی وو اسمان درې نیم زره کاله دا وو اسمانونه سدرۃ المنتهی ته درې نیم زره کاله مزل دا غینه بر چې دی بیا بحر دی په یو یو بحر کې زر زر کاله مزل دی عرش الرحمن چې دی دا ډیر فوق دی نو یو اسمان دی یو عرش دی عرش خو په اتفاق د نصوصو باندې دا په اسمان اول دویم دریم تر وم اسمانه پر اسمانونو کې نه دی دا د دینه ډیر فوق دی نو تاسو الرحمن العرش استوا سورۃ طه پنځم نمبر آیت سورۃ ملک تلاش آمنتم ایتا سو پامانی من دہ غزات نفس سما چی دے پاسمان کی چی خصب بکی پتا سو زمکا فیدہی تمور یا پامانی تا سی دہ غزات نا چی دے پاسمان کی چی رو بلی گی پتا سی حاسبا سخبات سنگریز فستعلمون کیف نذیرام اوس دا آیت دا فیدہ ورکی چی اغزات
چراوستن کے دا عذابونو دے فی السما. نو سلف اس حیران شو چیزی پاسمان کیو مانم اکزی پار شو مانم دام آیت دے اغم آیت کنا دل تا تاویلو کما دوی سوئی فی السما کی دا فی پمانا دا علا باندے دے حرف جر دا بل حرف پمانا مجاز صرف دا لفظ دے دا ظاہر نا و بل لفظ تاو کنو تاویل ستاوئی اول تاوی تاویل دا بیدتیانو کار دا تاویل بنا کے شی تاویل نا کے فیخ بلا مانا واخلا آمن تو من فی السما اسمان کی اخلی کا علی السما یا خلی اس نو دیوی دا علی السما دے نو چی علی السما شو مانا دا اسمان نبرنو عرشم برنو برتا پچا شو پا عرش دا دوالا یو خبر شو دو دا تاویل دی تاویل کی گی فی پا مانا دا علی خستل تاویل دے نو چی دا تاویل دل تا کینو کبر دی کڑے ویسا چل بشیو چی استوا دی استولا تاڑاولے حل تا بس چل شیو بیا راش سورت انعام آیت نمبر دریم تام وہو اللہ فی السماوات و فی الارض دغا اللہ دے پاس مانون کے دے پز مکہ کے دے یعلم سرکم و جہرکم و یعلم ما تکسبون ظاہراً چیجرال الظاہر کے اللہ فی السماوات اللہ فی الارض ثابت دویم نمبر آیت کے اللہ فی السما ثابت اول نمبر آیت کے اللہ علی العرش ثابت دا خونو انصاف ندے چیستوا کی تاویل کو پر دے دو کی تاویل ایمان دا خو انصاف ندے شننا علی العرش دے او دے نور کی مجبوری اس بمنگ تاویلو نہ کو من فی السما بمن علی السما تاڑو دوی دسی گئی اللہ فی السماوات کی اللہ و پمانا دا الہ خلو ہوا معبود فی السماوات دا اللہ مانا پا معبود سر چدل تکے دا تاویل دے ذکر اللہ معرفت دا معبود مانا چدے اکڑا نکر دا معبود الہ دے ادا الہن مانا دا دا اللہ مانا ندا اللہ اسم للذات واجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن جميع العيوب والنقصانات دا دا یو ذات نم دے نم وهو اللہ دلتا دا اللہ تفسیر دا ہوا دا پارا وهو ضمیر شان دے لکا قل هو اللہ احد التا چی سنگرا غلی او دا فی السماوات وفی الارض اللہ دا پارا خبر دا خبر دے ورتا نو اللہ فی السماوات اللہ فی الارض وسراشت مانا دا اللہ پا معبود سروکا فساد سرازی معبود فی السماوات معبود فی الارض لازم شو مبتدا نکیرا مبتدا دے نکیرا کڑا دا اللہ مانا تا پا معبود سرکی دا خودلتا مبتدا واقع شوید او دا اسم دا ذات واقع لنو معرفة دا چی اللہ فی السماوات و فی الارض دے کتوی معبود فی السماوات و فی الارض دے نو تاویل دے تاویل دا اللہ مانا پا معبود تاڑاول اسم ذات دی مانا تاڑاول دا مشتقی دا نفس مبدی پا مانا باندیو مبدا با بیر تبیدا سے بکے چیرا اللہ اصل کے الالہ آغا مانا دا عبادت ورکی مانا سور کئی عبادت ورکی الوحت نے چواخ لے عبادت ورکی مانا چھ مانا دا عبادت ورکر دا مصدر بیا مبنی للمفعول واخل مانا دا عبادت معبود توالا دا سمر تاویل نا دے وکڑا بگی نا دا تاویل نا دلتا تولی کے مجبوری نای کہے گا نا سلف سشے کئی اغا دا ایتونا متضاد گرنی چھ زی فی الارد و منم کا فی السمای و منم کا علی العرش و منم نا دا سوئی چھ واللہ علم بمرادیه باری پزاد دا باری تالا کے باقی تفکر ممنو گرنی دی کائنات کے خالق موجود گڑی خدای و خبر بھئی گوری تا صبحم دسے نکوائی چی او وابی در توی باری تعالی پا عرش دے اتوائی نا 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 دسے ندے نا دا انکار دا آیت نرازی یو چاو ایل فی السما دے انکار بنک یو چاو ایل فی الارد دے انکار بنک انکار نشکوالے طولو کے نصوص وارد دی او کدا در توی چی میعراج کی نبی علیہ السلام دا برا ولیتا انوے کوئی تر تا موسیٰ علیہ السلام گرتا ولیتا اگر طول دا سی مسائل دی چی پاقل نہ حل کی گی
رسول الله برت تلیدی خو کوئی تور تبی الارشه د ونی نا आवाज د انی ان الله راغله دی غی سرس چل کې دا معراج د موسی علی السلام چې پزمکه کې شوی دی سره بسکه او کبیا در توای چې الیه یسعد الکلم الطیبه د تخیج کلمې طیبه ګور د الیه نه پته لګی یسعدون پته لګی نور توای چې انی ذاهب الی ربی سیهدینا ابراهیم علی السلام وای ز زما رب خپل تا ما تلار خای او روان شام ته ولی دا رب په شام کې او چې انی ذاهب الی ربی وای چې الیه نه طرف ثابته کنا او ذات تعویل نه کې او علم مفوز اللام نه غنی نو انی ذاهب الی ربی دې سر بس شي کې نه نه معنا دا الی رضای ربی او الی طاعت ربی دا خطول تعویلونه دي کنا تنر شمون سره اجرا علی الظاهر کا په ظاهر لاړ شي چې پته دی ولګي ته څنګه اجرا علی الظاهر کې د دې زی موافقه د هو الله فی السماوات و فی الارض چې انکار بنه کې ستا سو ذهن دا جی بو غنل چې څنګه زب نه وای ما چې زمکه کې خالق نه ده انکار مکو کنا ته دې روایتو کې بخاری د روایت نخکته ترمذی روایت پروت ده لاندې لاړ شو ترمذی روایت پیدا شو سلور سوا دریم صفحہ بیروت چا پنزم رسول اللہ مبارک اے دا برا او لن دی اشیاء خلقو تا خائی دا وو زمکو او دا وو اسمانونو حال بیانی حدیث ثم قال هل تدرون کم بینکم بینا آم اے صحابہ پو یہ گئی چھے اسمان اس تا سمینز کے فاصلہ سمردہ قالو اللہ و رسولہ اعلمو رسول اللہ تا علم ثابت کن مسئلہ خود غیب ہو دا و صحابو دا عقیده دا چه خدای عالم رسول الله عالم نسبت دا علم رسول الله تجرم نده قال بینکم و بین مسیرت و خمس میع سنام پنزه سو کال مزل ده ثم قال هل تدرون ما فوق ذلک اسمان نبرسری قالو الله و رسول و عالمو صحابت سا عقیده ست اسمان ناخوام رسول الله تا علم ثابته قال فین فوق ذلک سمائن ما بینهما مسیرت و خمس میع سنام حتى عد سبع سماوات واسمان نش مارکل ما بل كل سما عين كما بين السماء والارض درنیم زرا کالش ثم قال هل تدرون ما فوق ذلك وما اسمان نبر سدين قالوا الله ورسوله عالم قال فان فوق ذلك العرش وبينه وبين السماء بعد مثل ما بين السماءين ثم قال هل تدرون ما الذي تحتكم تاسن لن سدي قالوا الله ورسوله عالم قال فإنها الأرض بلز مكرا ثم قال هل تدرون ما الذي تحت ذلك قالوا الله ورسوله أعلم قال فإن تحت الأرض الأخرى بينها مسير خمسمائة سنة حتى عد سبع أرضين وزمك إشمار كري بين كل أرضين مسير خمسمائة سنة ثم قال والذي نفس محمد بيده لو أنكم دليتما بحبل الى الارض السفلى لهبت على الله پاغه ذات میری قسم می چې داغه په ید بلا کیف کې زما هغه اختیار او روح دین کتا سو یو څه زوړن کې خکته پر سی باندې او خوشي کیا هغه و می زما کې ته کوز کیا لهبت على الله نو په خدای بور پریوزی اوس کې اورس متشابه گنی کا علم ازان تا حاصل ہے کنا تحت سرا کے خالق مانی لہبت علی اللہ روید دی ترمیزی دی کتا سیوشے خوشی کئی ندا با علی اللہ ور پریوزی ثم قرآ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شین علیم ندا کتاویلم کے نو علی علم اللہ تا بیارے او کتاویل نکے علم بای مفوز الاللہ گرنی خدای عالم دے چھ مراد دا نبی علیہ السلام پا دے مقصد خبر کسا دے اجراء علی الظاہر کا کے نستاد علی الارش خبر باتے لئی چھ تا خو پا عرش مستقر کا نو علی اللہ دا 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 ومز مکلان دے سدی بیا ماغا حضرت محمد سب طویلی بی شوری روڑ تا مواحثہ کی چھے دے فی الارد و فی السماو
على العرش کې لږ تطبیق وکړه تا غریب ډېر ټوپونه والي دی خو نه یې دی کړی. ما یې بیا داسې وکړه چې داسې ووایه چې زمونږ خالق د شپې یو ځای کې د ورځې بل ځای کې یا د تعدد د الحه قول وکړه چې الحه درې دي یو هلته دی یو هلته یو هلته او یا یو ژمي کې یو ځای کې اوړي کې بل ځای کې داسې ووایه او یا داسې وکړه چې ټولو کې تعویل وکړه او یا علم و فوز الله کا او که اجرا علی ظاهر کې نه شي کولای ظاهر باندې چې پرېدی ټول به پرېدی بیا اوس دې نور نصوصو ته ګوره چې تاویل کې که اجرا علی ظاهر کې ته سورۃ حدید ا سورۃ انفال څلویښتم نمبر آیت واعلم ان الله یحول بین المرء وقلبه یقینا خدای تعالی یحول بین المرء وقلبه سړیو د زړه مینځ کې اوړي روړي اوس ذات یې منی دلته که علم یې منی که علم منی تاویل ته تاویل د بدعتیانو عقیده ساتي که متشابه نه ګرځې والله اعلم بمراده. سورة حدید وهو معکم اینما کنتم دے در سره دے چرته چې یی چرته چې یی در سره دے تاویل کې معنی علم در سره دے ذات نه یادی نصرت و معونت دے علم دے احاط بکل شین علما که تاویل نہ کہ واللہ عالم بمراده. سورہ مجادلہ علم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما یکون من نجوا ثلاثا الا هو رابعهم درے ہم مجلس بچر تناس نہیں مگر خالق چلورم دے ولا خمس الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم اينما كانوا چرت چوی ور سره ده ذات اخلی کا علم اخلی اوس کا علم اخلی تاویل دیو ته تاویل د بدعتیانو عقیده اخلی او کا ذات اخلی نستاد علی العرش خبره څنګه شو چې ده په عرش عرضی کی دی ثابت کوي او یاد سلف و غن علم و فوزل اللہ کا دانا متشابہات ندی واللہ عالم مراده زمان عقل درک نکی دلتا دینا بعد سنو سستا استا مالی کلی دی چی دیوئی چی ہر شی نسبت باری تعالی تراشی منگ نا تاویل کو او نا منگ با اجرا علی الظاہر کو او دا بر صفاتو نگرن صحیح بخاری معرب برو تے چاپ شپگم جلد و نوی صفحہ نا نهم جل یوصل اتت سلوخ صفحه حدیث قدسی دین عند ظن عبدی بی وانا ما هو اذا ذکرنی فان ذکرنی فی نفسی ذکرتو فی نفسی وان ذکرنی فی ملائن ذکرتو فی ملائن خیر منهم وان تقرب کران ازدی شدا بندا الی مال را بشبرین وز دوی سوئی تقرب معنوی خلی که تقرب ذاتی خلی مونږ چې الیه یسعد الکلم الطیب کې وایو الیه نه معنا هغه ځای د قبول ته تلل اخلو ذات الله ته نه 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 وایي دا الیه چې راغلی الیه یسعد ذات ته ځي دا نو دا تاسو پیش کولی شئ چې من تقرب الیه بشبر ما ته چې وولیش نږدې کیږي وایي څنګه داسې وولیش ببره روان اوس دوی خو عقیده دا ده چې په عرش دی کنه داس منډه به مې داسې بره وایي کنه ظاهر پسې وځي تقربت الیه ذراعا وان تقرب الیه ذراعا تقربت الیه باعا وان اتانی یمشی کدی راضی ما ته قدم راخلی اتی تو هر ولا زورزم په منډه دا د په نصوصو حدیث صحیح کې د هر ولی نسبت خالق ته راغی او دی وی چې د هر شي نسبت خالق ته وشي دا موږ د هغه د صفاتو نه اخلو نو دا هر ولا جا ربک والملک صفا صفا کې څه وی دا مجیت صفت دا نزول و حرکت صفت نو دا هر ولا څنګه دی دیمو صفت دی چې خدای تعالی منډی وی که اجرا علی الظاهر کې نو وای به یو صفت ذاتی هر ولا ده چې منډی وی اعظم مل که تاویل کې قرب معنوی اخلی هغه تاویلات که علم مفوز الله ګڼي دا متشابه نه ده زموږ دغه رایه ده چې علم دی مفوز الله شي دارنگی ظاہر بانی نشی پر خودے بل حدیث دا بخاری تا گورا شپگم جلد و نوی صفحہ معرب بیروتے چاپ باب قولی و کانا عرش و للمام ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز و جل انفق انفق علیکا
وقال يد الله ملعا ڈک دلا تغیزوها نکم غیلر نفقا سحا اللیل والنهار شپا ورش جاریوین وقال رأيتم من فقا من خلق السماء والأرض فإنه لم يغد ما في يده دسر جسدی سی کم کڑی ندی وكان عرش والالماء وبيده الميزان يخفض ويرفع ظاهر باندې پرید اوسکار دی وی یت معنا لاس پلاس کې تلدا يخفض ويرفع کلی ټټی کلی جګی اوس ظاهر باندې پرید خالق د څنګه متصور کا چا اعظم بالله د سی ترازوی پلاس کې نیولې اعظم بالله کله د سی چل کې کله د سی چل اجرا علی ظاهر کولش کوای چې نه مراد ده سلام د گرانی او د ارزانی اختیارات دی د خالق سره دی یو شی چې گرانی گی د تجارانو په تفکر نه وی چې ارزانی گی په تفکر نه وی خالق خوخه دی او ځکه گرانی رو ولې ځکه ارزانی رو د حدیث دغه مقصد دی یا والله عالم به مرادی متشابه دا خلاص کزان یا تاویلی صحیح کا یا غو ک اجرا علی ظاهر ک نبی یده المیزان او یخفض او يرفع او سو کا تصور چې تا خپل خالق څنګه فرض کو جسم دی فرض کا کنا پلاس کی دی ترازو و تور کا وخ کا تکول و پر تکول کئی عجیبا قند خلق دی عجیبا یرا خوچے ہمارا دلا دا زان سرکڑی دی چی روغی دی چی شوٹ کی شوٹ دا سکتا چی سبی دی نای دا علامہ قرطبی سے پدغی کریمہ من ہو آیات و محکمات ہنم الکتاب و خر و متشابہات کی لکی لندے وی مجسمہ چی دی اگر مجسمان چې د عوام عقاید خرابوي حکمه یقتل ولا یستتاب قاضی د وقت به استتابتم ته نه کوي مخی سره دی شوټ کوي او اگر مجسمان چې عقیده خپل دغه ده خدا بل عقیده نه خرابوي حکمه یقتل ولا یستتاب وی قاضی دی استتابتو کې توبه وست به دی پری دی کې مړ دی او اگر چې فلا عقیده ایم ندا خرابه دا بلم نا خرابه خود دی آیتونو کی پختنی لیری کئی وی حکمو ہو حکم عبداللہ السبیغ نبید عمر فاروق سے قصر آخست چی عراق کی سڑے پیدا شب عرب و تراغ مدینی منورید آو دا دی متشابی پختنی وی کول چا عمر سب تیویل دیو سڑے دا متشابی پختنی کی ورائی والی غڑ غڑ کو تکون امرود ور تاونا خطا پدی سر سری اوالو سر نیوینی لار ناغوی نوم دی سشه دی وی عبدالله سبیغ وی ما پیجنی زی عبدالله عمری ناغور توی چیز ما سر که لیوان تو بودی وینو سر ختم شد بیا بدا خبری نکو ما یه روید که دم لی دلیو چی عراق تی خط ولی که چی عبدالله سبیغ سر پا ناس تا سوپو نگورم حضرت سعد تی خط لی کلیو چی لانو نو که چی دس سوکی ننی دا شکی دی خلق شکی کهی اللہ مقرطبی وی دره مغا چی عقیده وی داغا حکم دا عبداللہ سبیغ دے دا وقت قاضی دے دا غسی ہوئی چی مانا شدی کار دس جاہل خلق دے لکتا قرآن عظیم و شان کی دا طول قرآن کریم ترجمہ چی دے عوام و تقیم دے سر ضرورت دے عوام و تر دے ترجمی دے تا پاکے پینزس و احکامات دے احکام و آیتون رواخلا اغاور تا شرح کا پسی طریقہ چی دے عمل شروع کی یہودی بارہ کے نازل ہے تو نہ دے دا امی پیسا پوئی گی دے سما سالہ دا خطاب پا دے زمانہ کم یہودی تا دے عیسوی تا دے بود پرست تا دے قرآن کریم خو زیتا اصلاح دا مختلف و قومونو دا دا مسلمانانو دا پارا پینزسا و ایتون راغلی دی سمو صدر پیوہ اللذین آمنو سرا ان اللذین آمنو سرا دا غنو سستی و سمو حللات محرمات بیانائی زمانگا اصولینم تفسیر کردے دے او مفسرینم تفسیر کردے دے خو زمانگ دا اصول تفسیر ندے دا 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 مومنان دا پارا دیر مفید دے ذکر چی محللات محرمات بلکل لو مومن تا دا غا پکا تا سو گو رئی قل یا اہل الكتاب تعالو الى کلمت سوائم بیننا و بینکم اللہ نعبود دا ای کریم رسول اللہ مبارک وفد نجران تا بیانائی تا پیدا کدس یوزے چی رسول اللہ مبارک صحابہ را غنکڑی ہو دے ورطا بیاناول نازل پا حق دا حلی کتابو کی دے عیسویانو کی دے نو تسنگ مومن پا وڑن دے دا شئینا بیانے مومن سردی سا تعلق دے او دس یہ جیبا کار دے چی دا دین پا جامع کی دا قرآن کریم بیخ کندی و بیزتی اکڑا ہم دا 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 طرز و طریق چی چا جوڑ کڑے بدی کڑی او دا پج پیریانو کڑی دے نمخی چا دا شئینا نکاول
د دیوبند علماو دا نه دي کړي چې روژه کې ترجمه کا وسه چې نه کې طالب نه قلاریږي سړیږي نه مجبوری در درویشی باغون دی ودا به ماته مونږ هم کړي دي خو لکه دا ډیر زیات بې انصافی او ظلم دی د قران کریم سره چې ته منطق په څوار لس کاله کې وایا او ته قران کریم په څلوې خورزو کې وایا دا په ډیر شورزو کې وایا ته داسې آسان کتاب دومره د سپک د عوامو ته چې زمونږ د خدای هغه کتاب دی چې دا په ډیر شورزو کې ټول ترجمه کیږي پنج روزه او فهم القران کلاسز خزر غونډې کې په پنځو ورځو کې دا خودلې کې دا د اسلام په جامه کې د عیسویانو گیم دی زمونږ دغه د دلیل لوی کتاب او عظیمه بیزتی وکړه او سلف زمونږ دغه سی او چاغي و یو تفسیر دی په نوم د ذات البهجه باندې ما یو شخص وی مدینه منوره کې مخطوط پروت دی چاپ نه دی وی مونږ کوشو هغه مونږ وکړه او اول اخر جل می کتنو ناظم راغی ما ته څه شی ګورم ما د مصنف نوم پکې نشته وې دا ما ټول کتلې مصنف نوم پکې نشته او صرف د اخره کې یو پاڼه راواړه ول دومره دعا یې کړې چې الله استاد د قران د بحر د علم بحر ډیر جوړو او ما غوپی وال یو څو ملغلرې مې راغونډې کړې هغه مې دلته جمع کړې الله په دې ناقص عبادت درنا څه اجر به وغواړم خو ما بیرته ومنې سې چې ستا په کلام کې مې خبرې کړې دي په دې مې مؤاخذه مکړه ویدا د دی وجنه چې ریا را نشي ترک دی سمې کړې سلب د سی خلک شپږ نوې جلد تفسیر لیکا او د خدای د علم بحر دومره لوی ګڼه چې ما په کیسې یو څوک پیوالي هغه دومره لوی کتاب دی مونږ د سی سپک خلکو ته جاهل او فاسق چې هغه غریب په خلاصه نه پويږي مونږ ترجمه ته شروع کړ طالبان ما تراشي جمعات کې امام مولانا سی امام ترجمه شروع کړ زویم خبت کار دی تا ترجمه شروع کړو وای په خلاصه نه شروع کړل تا هلته شر سلاد شروع کړه هلته قدرې شروع کړه چې عوام پیدا واخلي عوام په ترجمه څه پوهېږي هلته ترجمې خلک دي وضع العلم عند غیر اهله کمقلد الخنازیر الجوهر واللؤلؤ والذهب نا اهل ته علم ورکول داسې خنزیر ته غاړه کې غاړه کوي ده عوام که دا خبره اوري خفه به هم شي زمانه خو لکه تاسو خو ټول علما یې لوی علم قرآن دی ته دا علم څنګه د جاهل په غاړه کې اچ په دې پوهېږي پنځه ورځې ترجمه چې تا سره وکړه سوا د دینه چې قلقلاشات جوړ شي نو سم نه ما وی ترجمه کړې ده سبا بار څه په خدای ورته پی خدای وی ته حرکت کوه زه به برکت کوم دا قرآن کې شته دي چېرته دا ځان نه به دا دروغو خبرې په خدای تعالی ورته پی ډېرې خبرې د امیان خپلو کې کوي خدای داسې ویلي خدای داسې ویلي دا هغه قلقلاشا امی چې یو پنځه ورځې طالبانو سره ناست اچې بیخي طالب سه نه یې ناسته د خدای کلام کې نه غږیږي نه په حدیثو کې دین کې هم خبرې نه کوي ځان هم ډېر کمزورې ګڼي هغه سره زر دی دغه قلقلاشا نه چې پنځه ورځې ناست دی او مولا نه دی او په دین کې خبرې کوي نو زه دوی ته لکه دا دومره احمق خلک دي چې لکه تاسو ولې دا عوام خرابوي دا آیتونه چې ټول د امت سلف پکې غلي پاتې دي وایي چې یاره دی به نه پوهیږو مونږه خو تاسو هم دلته وایي چې مونږ نه پوهیږو کنه پالف لامیم نه پوهیږو په دیم نه پوهیږو چې مقصد یې څه دی والله اعلم بمراده مخکې لاړ سه سنن ابی داود څلورم جل یو سل دویمه صفحه معرب بیروتی چا ابو هريره راوي دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قال الله عز وجل الکبریا وردای کبریا می صادر دی والعظمت ازار عظمت می لنگ دی اوس چل کې دی و هر شی چې مضاف الله شی دی صفت ازاری کې اوس چل کې دی ازار دی صفت دی ردای کې څه چل کې ردای صفت دی سر چې مباحثه ما کړی دی خورانم په دی پوی نه دی افضل وی چې ردای صفت نه دی ازار هم صفت نه دی ولی ودا خو مخلوق دی دا صفت نشي کې ما خدای صفت نه دی وینا دیبل سره چې بیا خبرې شوې دي وستا چادر خو نه یادې کنه کما الی خو بشانه هی چادرم لري ولنګم لري نو دا جاهلان خپلو کې ملا پوی نه دی چې مونږ دینو سوزو کې سره یو سات نو دا د متشابهات نه دی یا تعویلی صحیح کوا لکه پردا او پدې لنګ کې انسان پټوي انسان پټوي نو دغه شانتا الہ العالمین په کبریاو په عظمت کې پټ دی په کبریاو په عظمت کې پټ دی دا د سره خون کوي بل چا سره دا خون نه کوي فمن نازع عنی واحد منهما قذفته فی النار یا مزقته کل ممزق د سیور ویتم شتا نو ګورې دا د متشابه نه واخله سلف ورایه ده والله اعلم بمرادی او یا تاویل صحیح کا اجرا علی الظاهر نشی کولی
چې دا عقیده وساتي چې خدای تعالی صفاتو کې یو صفت لنګ دی او بل صفت صادر. دارنګه صحیح مسلم اتم جلد لسمه صفحه معرب بروته چاپ. ابي هريره قال قال فرمائي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله عز وجل يقول يوم القيامه يا ابن ادم مرضت فلم تعدني ز بیمار شو متا زما بیمار پرسی نو کړي سچل کې اوس اجرا على الظاهر چې کینو معنا یو صفت دا چې مرض به بده سي وای چې خدای تعالی یو صفت دي چې بیماری ویلې شي دا خبره نشي ویلې دا سي بل ذکر سرازي نس الله فنسيهم یاد وست د یاد وست خدای تعالی فنس یهم یاد بو با سی باری تعالی دوی لرا اوس کا تاویل کین نسیان به معنا ترک ولی چانه چی یو شی یاد وز یتی پاتیش نو ترک معنا لازمی د نسیان دا او معنا لازمی التزامی چی ویغه مجازی وی اس شی وی مجازی وی نو صرف د لفظ د حقیقت د معنا نه و مجاز تو کم د تاویل وی نو معنا د نسیان په ترک سره دا مجاز دی. یا به تاویل کې او که اجرا له ظاهر دی وکړه نو وایه به چې نسیان د باری تعالی صفت دی. نسیان صفت ځکه نه دی چې وما کان ربک نسیا رب ستا چې دی نسی نه دی یاد تشی نه وځي نسیان نفی دی داغه نه نو ته څنګه نسیل فنسیه هم کې نسیان ثابت دی اور نسیان کې به تاویل کې یا والله عالم به مرادی ہی. دیزی کی مراشا مرد تو فلم تعودنی رستو حدیث پا دے دال لے چھ دے یو ولی او دا خسڑی بیماری تا اخپل بیماری ویلے دا نو دانا دے مگر مجازی عقلی دے نسبت دا شے غیر منحی لہو لرا نسیان بے معنی ترک مجازی لغوی دے معنی التزامی دا او نسیا دا مرض دا بندہ نسبت خپل مرض گانل دا مجاز عقلی دی نسبت د شی غیر منهی له لرا دلته نسبت د مرض خالق ځان ته کړی دی چې حقیقت کې دته نه دی حقیقت کې بنده ته دی او ظاهرا مجازا ځان ته منسوب کړی دی نو نسبت د شی غیر منهی له لرا په حقیقت کې دته مجاز عقلی وای مجاز عقلی سب د لفظ د حقیقت نه مجاز ته وشو کنه تاویل دی نو دا تاویل دی تاویل موږ دوه خبرې د دوی یو دا چې اجرا علی ظاهر دی باطلو نئی شکاولے بیماری در نصفت گرزے گی نسیان در نصفت گرزے گی دویم دا چی دوی وی تاویل دا بیدتیانو کار دے منگوی تاویلی صحیحہ دا سلفو کار دے اب تم کے لگی آئی فوہو اللہ کہ اللہ پا معبود تاویل خر فس سما کی دا فی پا مانا دا علا تاویل دے دیزی کی مجاز عقلی تاویل دے اندا شانتا پا ازار و پردا کی تاویلات دی ہر والا کی تاویلات دی قور معنوی مراد دے دا ٹول تاویلات دی نو په دې ټولو ځینو کې تاویل ایمان دی او په استوا کې تاویل به کوپر دی دا خو انصاف نه دی لند به سوی نور نسبتونه راغلی دي. قال یا ربی کیف اعودک وانت رب العالمین قال ما علمت ان عبدی فلانا مریضا فلم تعوده اما علمت انك لو عدته لوجدتنی عنده کته بیمار پرسی کړي وې زبر دا غسره مونډلې وې گفتی و گفتی اللہ بودا گرچه در حلقو می عبداللہ بودا داغا نسبت دے مسنوی کی چی مرمیم سیب کم نسبت کئی داغا نسبت کئی داغی خبر دا اللہ خبر وی داغی بیماری خالق پل بیماری گنی دا نسبت کئی بیا ورته سوی یبن آدما استطعام تو کا فلم تو تعمنی روٹی می دن غختی و ما تا دی روٹی نورا کڑی گیلا و تا کئی ورز دا قیمت کئی ایز اما بند ما دن روٹی غختا و روٹی دی را نکڑا قال یا ربی و کیفا اتعمو کا و انت رب العالمین قال ما علمت انک استطعام کا عبدی فلان فلم تو تعمو اما علمت انک لو تعمته لوجدت ذالک عندیم یا ابن آدم استسقیتو کا فلم تسقینی او بمی دن غخت وی او بدی را کردی نه دا ټول نسبتونه چې ځان ته کیږي مجازی عقلی دی او دا تاویل خلاصو نه چور دغه نصوصو
دغه روزي چې دا د متشابهاتو نه دی. بی بی عائشه صدیقه فرمایي اذا رايتم قوما رسول الله فرمایي ترمذي حديث اذا رايتم قوما يتبعون المتشابهات فاحذروهم تاسو یو قوم ولید چې هغه د متشابهاتو پسې روان دي اینه ځان نه وساتئ. اولئک الذین سماهم الله دا باغ خلق وی چې الله مسما کړي په اهل زیغ سره دي. دا اهل زیغ دي د زړونه کاږه دي د صراط مستقیم نه دی په امت کې فتنه او شر او فساد لټول غواړي. انا عند ظن عبدي بي وانا معه زه په ګمان د بنده یم په ما باندې. دا بالفاظ دیگر وې معنی راته وکړي. بالفاظ دیگر د دې نه چوړ دسې دی لکه هغه پښتانه وایي چې څنګه دې ونیوه الله مغسې در سره رسي. پښتانه یو خبره کوي هغې معنا کې سوچ وکړه د دې حدیث همغه مقصد چې چا په خالق څومره ګمان دی او څومره توکل دی همغه انداز کې خالق د ده سره معامله چیرو دا کم سړی چې د روزۍ پسې ډېر ستړی کړی دی دا ګورې د توکل هم ډېر بربادي د ده په خپل خالق باندې عقیده هم ډېره کمزوري. اچا ته چې بیا ډېره خاواله کړي د هغه عقیده ډېره مضبوطه وي او هغه ډېر شاکر هم وي. نو دنیا کې خو به د قهاریت او د رحمانیت په مینځ کې چې خوف او رجا ده د ایمان ساتي او چې کله زن کدن ټیم راشي نو بیا به در باندې اړخ د رحمانیت غالبه شي. بیماری په وخت کې به بیا وایي چې نه الله ما بخیزه مسلمان یم هغه طرف ته به ترجیح ورکړي تر څو چې انا عند ظن عبدي بی موافق راشي زه په نزد د ګمان د بنده یم په ما باندې که په ما یې د قهار ګمان وکړه بیا عذاب ورکوم او که په ما یې د رحمان ګمان وکړه بیا بخم. نو هغه وخت کې داسې ګمان ساتل پکار. باقي دې دنیا کې هم چې څنګه ګمان پکې هغسې معامله در سره چیړي. انا معه زه د ده سره یم. معیت ذاتی نه دی، معیت علمي دی او یا چې دی معیت د نصرت دی. ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون هغه معیت مراد دی او یا د متشابهاتو نه دی.